غوس خیبری په خپل شعباندې نوی کاله شون کې پولیسونو آثار په پښتو او دری شه بولیکل د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو بیلا کې دولتي دندې تر سر کړې او د ډاکټر نجیب الله د حکومت پر وسیو کلونو کې اختلاف پریښود او جلاوت نه شو لیکوال اکبر کارګر او زرین انور چې د ورو په بېلو وختونو کې د افغانستان د ملي رادیو او ټلویزیون د مشانه پټوګه دند تر سره کړي ده لکه خدای بخش ل خیبری سره په رادیو کابل کې چې بي اي نوم رادیو افغانستان شو او ټلویزیون هم ور سره یو ځای شو د کار وشته تجربه لري شغل انجور د مرحوم خیبری تر ژورنالیزم حد سو ته اشاره کوي او وایي ارواخ حد غووس خبری کار د ژورنالیزم په برخه کې پلومی قدم کې د پامبلانې وړ دی او د ژورنالیسټ په توګه په رادیو افغانستان کې په بلا بلو ادارو کې کار کوي د یو وخت د رادیو د رادیو کابل او د هر سچ په رادیو افغانستان تبادله شو پختون غک مجلې د پختون ژغ مسؤل مدیر و د څو پرله پسې کلونه د د رادیو د پورتونستان د خبرونو uh, مسؤل او مدیر او uh, م, او پدې لږ کې ډیر زیات کارکري uh, دی د کندهار uh, او د ننګرهار د اغه وخت د اطلاعات او کلچر uh, لوی مدیر تنه د ترسرکړې دي چې په دې کې د ټول افغان او د ننګرهار رسپانو مسؤول مدیر هم وو په بیلابل لوکلونو کې دیواد په یو څو نورو راصفانو کې هم د مسؤول مدیر یا د د یو برخې د مسؤول په توګه په بیلابل لوکلونو کې کار کوي دی او په ډيلي کې هم دی د آل انډی رادیو د پښتو خبرونو کارکون کې هم او نتاق هم په رادیو وان سان کې هم د د نتاق په توګه هم اوږي فطر سره کړی د بلا بېلو پروګرامونو کې ا uh, یوشمیر رادیو <coughs> درامونه او ریوستانو نه د رادیو د پارلي کېلې دي او لکه چې استاد دی نو واوي په خپل غږی هغه غا تمثيل کریم دیزنی د رادیو درامونه او رادیو داستانونه غوس خبري د کمیول السولیدا سنگرسرای په کلیک با په ډر لسو دوله سم کال کې شیدلې وو دای د دا کابل رادیو ترڅنګ نشته وکاله د هند پال انډیا رادیو کې د پښتو پرخی وایاندو اکبار کارګر وای چې مرحوم خیبری د صاحب شاد پاچای پوروسی او کلونو کې لهند کابل ترا خلیو او چې کله دې تری خبر شو لې دوته ورخه ما د لمړي سل د پاره د استاد خیبری سره هغه وخت وویل چې کله په خونځی کې او ما او د دو یو خپلوانا زما د انګریزي استاد او د هغه سره د استاد خیبری سری څنګه راغلو دا رقم یو احستو د استاد خیبری نو میو وخت ما سملا سم دواره چې کله سن ختم شو ما د وسات خبری د ادرس وخت نه وکړه ځکه ما هر وخت د وسات خبری څو اثر لکه لکه خای خون توفان ها توفان دران خبر او د اور لمبي دا لستو او ما زیاته علاقه لرله چې د وسات خبری سره وینم نو هغه وخت د د چې په د د ډيلي رادیو کې د پښتو څنګه کې د وينډوب هاز باندې کار کاوه کابل تلغلو فکر کوم پرخصتینغلو نو ما اجازه واخسته لا او زه داخلي دوته ورهلم ځکه چې داخلي دوته ورهلم ما دغه په ساره باندې خبري وکړې او دغه اغره تا زیات معلومات نور هم راکړل نوراسان راکړل او حتی یو ځا سره ماته دلسوله لپاره پاغه ورکې راکل چې ما ځان سره راولم ما ولستم او به تم اوسم راکل چې څلکو لا او کارکټون کې اکبر کارګر لپارهم خيبري سرداکاری ټکر د ملګرتیا پاړه زیاتوی کله په روسته چې و په راډیو کې د راډو د نشراتو محصول په څونه و ټاکل شو او استاد خيبري حالت د پښتونستان د اداري د محصول په مدیر په احوال کې کارکو یو گروپ کارဆောင်و سرکار کو د پښتونې سم پروګرام یا د پښتنو او بلورو او بخ په خبرندې پروګرام د د رادیو د ډیرو مهمو او مشهورو پروګرامونو څخه ژوندۍ پروګرامونو څخه چې ډیر فعالیت او ډيري اډې ته حرکت کوي التیالارله او صحخبری په ډیر ماتانت باني او په ډیر دقت باني دا پروګرام پرمخوړ او دا هټیم همچې مې الته ورسره کار کوم لکه محترم قیوم عثمان خیل خو دې وکچش باندې وی یا محترم طاهر ثانه چې اوس هو فاڅرې دي دوی هم په اداره کې کار کوله په دې اساس باندې زما د دو وروابط نور هم ویاتو او وخت په وخت منګ لیدل او مشرېبا کولې و سره او دبا د دو د لارخون مبا مې استفاد وکوله ورس بیا چکه لغه د رادیو نام تبديل شم بلې خواته لړم بیا هم زموږ د روابط زیاتو خدای بخښلی خبری پاغه کلونو کې چبال انډیا رادیو کې کار کاوه د ډيليپ کالج کې د تاریخ په برخه کې لیسانس واخیست مرحوم خبری پویا مقاله کې لیکي چې د همدی پانتون پا په پا کتابتون کې د داسې دا دا ارزښمن آثار تر سرګوشول چې تاثیر یې ور باندې وکړ او دا اخیصه د دې سبب شو د نومي علي افغانان یا د هېم په تاریخ اوماده مېت چې د افغانانو برخه اثرې ولیکه زری نن څورپړی باور دی چې مرحوم خیبری له تاریخ سره ډېر مینه لرله نو په دې ټکر کې د فوم ور کار کړی دی د تاریخ په اړېبیل اړیکلې مخصوصن د افغانستان د لرغونی تاریخ په پختنو د لرغونو د لرغونی تاریخ له بیلابېلو او په اړه د د دلچسپي ولې والته و په دې برخې کې تحقیق کړی دی او مختلف آثار په تیر په د افغانستان د لورغونی تاریخ په اړه د اریایانو په اړه د ساکانو په اړه او داسې نو لیکل دي البته په معاصر دورو د غمیزو په اړه هم کتاب لیکل دي د افغانستان کی توپان د افغانستان د معاصرو په خو نه ټول په کې راټول شوی دی په دغه اثر کې د تاریخ سره د غوښ خبری میناتې سبب شوی و چې د تاریخي ناول نو لیکل اکبار کارګر د تاریخي داستانو یا ناولونو تقریبا زلمړی ولکوالان نه دی چې دغه د افغانستان د مبارزو او د انګلیسي سمار پندت باندې چې کوم تیفی وو فانیبي هرې د ناول په جوابونی او د داستان په جوابونی راولې دي مسنداغي جملې نه لکه هاي خون توفان ها تفنګ دران خبر دور لمبي عدالتوره را کوزه پیرلا پر دې د کندهارناوی د اثر مخکنه چاپ شو د غوث خیبری د اورلمبي په نوم ناول پروسی ژبه هم ژباړه شوې ده د شغل انزور په نظر د غوث خیبری د کار ډیره مهمه برخه دا داستان لیکلې چې په پښتو او دری شپوي لیکلې دي د عمو پورتو tarihi آثار لیکلي دي نه عمل لاندی کې سړي کې دي او هم د منځنی کې سړي نه ولټ او ناولونه لیکلي دي لړک منګه کوله شو چې د په داسټانی آثارو کې د دغو آثارو یادونه وکړه کده اور لمبي د تاریخ پانه درېما شپه یا مقدونی مقدونی سکندر له کحای خون طوفانها طوفنگداران خیبر دیوانه قهرمان میمیرد یا دشتای حیرت انگیز خواهرم هغه وجړل د ګوگا منډلېوان پردیس د عرب کوزیا پیغله او مقتونی سکندر چې غالبا دا به فکر کوم چې دغه نوم په بلا به لو باندې لیکل شوی نه د درې مشپا یا مقدونی سکندر او د اروکوزیا پیغله به غالبا چې یو اثرو خپله <خوبا> دونو نمونه یاد شوي د دوی په اثرو کې پاکوبینه د مارکساندرا عبدالی تور او داسې نور اثر د د داستاني اثر دي نزدک زما په نظر کله چې مونږ د غوښ خبری د کیسالې کني په اړه خبری کوو د د فرهنګي خدماتو په اړه خبری کوو د د لیکوالي په اړه لادبیاتو سره د دوی د توډون په اړه خبرې کوو مهمه خبره پکې دا ده چې د داستان ډیر زیات قح کړې دي کسلی کول او د کسو نقاد زری ننزور زیاتوی چې د غوس خبرې په داستانونو کې ډریټ کې مهم دي لومړنۍ خبره دا ده چې د پښتو کې سلی کني په هغه نسل لیکوالو کې غوس خبرې د مطرح کې د لوړ دي چې دوی پورتو کی سلیکانټ د لومیز د لپاره اساسیک کارونه کړیو یعنی دوی په حقیقت کې د پورتو د حرفه ای او حرفه ای او مسلکی لوم نه نه سلیکوال دي یعنی چې واځي د تفنن د لپاره داستان لیکننه دا کړی چې د نور کارونو په څنګ کې یوه نیمه کیسه کی هم لیکلی بلکې زه فکر کوم چې مخصوصا په دیر شمال مریضه له سيزه کې چې د ډېر لسودین شقال نه راټر ډېر لسود څلوي وخت کاله پوري ده پدې کې یو شمیر زمونږ داسي دي کوال د کیسې لیکنې را ميدان ته شو چې کیسې ته اساسي کار وکا یعنی دغه د خپل ادبی ژوند د رابرخی داسنه لیکنه وقت نه له او زه فکر کوم ته له سيزه نه وختو کې لیکنه یو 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 خاص لوري او جهاد پیاده کوي غوږ خبرې پهانداو کسانو کړي چې پختو کې سلیکنې ته مخصوصن پدریم د شرما المريزه لسی زګي اساسی کار کوي دوی ما خبره ده چې غوږ خبرې د پختو د تاریخي کیسو او نوابدو زده کلو په اړه کې دوی یادونه وړي او شخصیت دي د هغه د کیسې کونو فهرست هم چې مونږ وګورو ډیر لږ به دا شی آثار پکې پیدا کړل شو چې هغه تاريخي نه دي یعنی نور موضوعات په اړه لیکل شوی دي زیاتره د چې کومې لیکنې کړې دي هغه موضوعاتي تاريخي دي د افغانستان ته تاریخ د پښتونودو تاریخ بلا بل خوابه چې دا قزلبوري ښه راشي وی بیا غتای دستاني برخه ورکره بنا ورکړه دا لاند کې سیپریلیک لید او ناوالېټ یا ناولونه اپریلیک لید ا زما په نظر زما په مغاصرو پورتو کې سلی کوالو کې او هتا په دری کې سلی کوالو کې به هم د د دروازه غوس خبری پاندازه پا د تاریخي کې سی لیکنه په لار کې زیات کار نه کړی سیده چې مونږ په زنی نور دا سی لیکوالم لرو چې هغه تاریخی کې سی لیکل دي خو زما په نظر د د غوث خبري کار په دې برخه کې د زیات په بل رانه وړ دی د هغه تاریخی کیسلیکه په حقیقت کې د هغه د ټول آثارو اساسی منصبان غوا اساسی موضوع وي او, آو مونږ کول شو و چې غوث خبره د داسټانی تاریخي اثر یو پرکار لیکوالو د لريپ کې دا, تاریخ... دا دی چې اغه په داسټانی اثرو کې کڅه هم تاريخي حقيقتونه د موضوع په حیص ځان ته ټاکلې دي او بیان ترډیره تاريخي دی نسبته هنری ته مګر بیا هم دا داستان لیکي د کراکټورونو په برخه کې د کراکټورونو د خصوصیاتو د ترګندولو په برخه کې د دې پټسانګي چې اغه تاريخي واقعیتونه په پام کې ساتي خونري ارزاختونه هم په پام کې ساتي د کراکټورونو عاطفي اړخونه او نور د لا بې لاغه اړخونه چې احساس او عاطفه پوهنری اجادي اثرو کې څنګه برجسته کېدي شي د دغه پرخوت هم خپل کیسې لیکنه کې په عمل نه کړی دا زما په نظر غاوس خبریا د افغانستان د دستاني ادباتو د لیکوالو په کټار کې د ګوتو پښمیر لڅو تنو څخه وو tarixi ناولونه اکثره د خپل وخت سیاسي اجتماعي او کلتوري مسایلر سوي او په دې کې څو کې ممکن مسایلو ته په انتقادي نظر کېدل شي او لوستونکو لپاره تاریخ څخه پیغامونه تر لاسه کړی د کارکټون کو په باور یو څه تاریخي ناول باید هم داستني جذابیت ولري او هم تر ډیره د تاریخي پیښو لپاره د اعتماد او اعتبار وروړي د دې داسونو نو لیکلو لپاره کې څېلیکوال تحقیق د ضرورت پیدا کوي او لیکوال باید موتبر تاریخي مراجع ته ترلاسه کړي چې په کیسه کې له تاریخي تیر وطن نه وي شوي خدای بخښله خیبری چې هم له تاریخ سره مینه لري او هم تاریخ لوستوي نو پليټ اگر کې پر لاسو بل په تاریخي ناولونو کې باید کراکټرونه څو بوډي وي دا چې د دې کراکټرونو داخلي او خارجي چهره داسې انزور شي وي چې د لوستو په وخت د لوستونکو دا دا داسې خوښ شي چې د هنر په مټ یو ډول رابطه او سر پیدا کړی